هغه به څخیل سبا ته دغه انقلاب بیرته د خپلې وینې به څخیل له یاده وباسي ما په دې یقین درلود په دې مې باور درلود دا دوی و چې بیخي مغروره سوي و نشه ورپیدا سوې ده او دا خبرې له یاده وتل هغه اواز راپورته سوی بیرته یې ځپلی دی دلته راغلی بیا ورغلی دی زه تاسو ته وایم د یو اواز ملا ماته ده ملا یې ماته ده هغه هم د دې خاطر نه چې د طیاره په جلال آباد کې وویستل شوه او د کټه پورټو کړله ملا یې ماته شوه په دې شپه د بلخ څخه دغه شپه چې تېرېږي د یو اواز دپاره په یو ورځ کې نورمال پرواز درې پروازونه دي تر سبا پورې پروازونه کړي دي نه پروازونه کړي دي لس پروازونه یې کړي دي یو په یې د یو نمونه درته یایي اوازان د ده سره نه ټول ولایتونو کې یو تک نه دی فوري ټولو ولایتونو کې دلته چې کوم قطاعت موجود فقط افراد او عناصر یې ترې وباسه که نه دغه د ښار ته که رانوتې وای داسې چور او چپاول به دې لیدلی وای چې تصور دې نسوی کولی سره دې چې دا مو ټول سره بند کړي وو چې څوک ښار ته راننوځي چا اقدام ونه کړل خپله قطاعتو کې خلک راپورته شول هغه څوک چې پیژنده چې دی خاین دی په خپله ایسته کړی دی چې نه دی څه سوی وزلی دی په خپله ناست دی صاحب ما ته یې تلیفون کوي د دې طرقې څخه د دغه قطې څخه چې صاحب فلانا سړی ایسته سو زه کېناستېدم څه امر خدمت کوي دا د خدای تعالی حکمت دی خدای تعالی حکمت په دې کې پروت دی خیر خبره ختمه شوه بلا وه بده خبره وه په دې کې شک نشته مګر زه تاسو ته دا ډاډ درکوم چې اوس پېږي په دې درې څلورو ورځو کې د څومره قومندانانو نه ما ته خطونه رارسېدلي دي داخلي قومندانانو نه چې دا راته یایي چې تر پرونه پورې ما داسې فکر کولو چې ته د بهر څخه تر حملې لاندې هغه په مقابل کې د خو مقاومت وکړلو اوس چې پوه شو چې موږ او داخلي دواړه تا په مقابل کې راپاڅېدلو او د چا زور در باندې ونه رسېدلو او خدای تعالی تا سره دی اوس د تا په لاره در راغلو تاسو ته زیری درکوم ناپاکه وینه د وجود د رګونو څخه ختمه سوه میکروب ایسته سو وجود د اوس سالم کېږي د تاسو سره به د افغانستان د خلکو مینه لا زیاته سي د تاسو سره به د ټولو قمندانانو تفاهم لا زیات سي سوله به ډېره زر نږدې شي هغه غربي هېوادونو کې چې دا سیاست تر اوسه پورې تغییر نه کاوه دا یې دې خاطر نه چې لیدل چې دا ثبات نه لري دا دولت د دوی په منځ کې اختلافات دي اوس چې وګورئ چې دلته ثبات پیدا شو زه تاسو ته دا ډاډ او زیری درکوم چې زر نه زر به دغه غربي هېوادونه هم په خپل سیاست کې تغییر راولي تاسو به په رسمیت وپېژنئ مگر بیا تاسو ته یم چې د دې کامیابۍ او پیروزۍ څخه زه نه مغروره کېږم تاسو مه مغروره کېږئ هغه لاره مو چې مخکې نیولې ده چې د افغانستان خلک تیږې دي د سولې دپاره او د امنیت دپاره دا مو ثابته کړله چې څوک یې په زور رانه نشي نیولی ځکه چې ما قرآن عظیم الشان شل دفعې تاسو ته لوستی وو د جرګو له لارې مرکې له لارې چې خدای تعالی وایي چې تعز من تشاء وتذل من تشاء بیدک الخیر انک علی کل شیء قدیر عزت او ذلت د ده له خوا څخه دی دغه د په زور څوک چا نه څه شی وانخیستل چې دغه د خدای تعالی حکمت نه وي تللی مګر راځئ چې هغه رقم چې دی وکم کوي چې د غدمان مخلوط دپاره خدمت وکوي زاغه بنده د ماده پر مقرب دی خیر الناس من ينفع الناس د خلکو لپاره او د عوام الناس لپاره خدمت وکړو کوم خدمت که زموږ چوکۍ غواړي که زموږ ریاستي جمهوري غواړي که زموږ هر شی غواړي که حکومت راسره شریکوي که انتخابات راسره ځي دا لا پسې تعمیق کړو هغه سیاست چې ما پرون اعلان کړی و زه په دې نه مغروره کوم هغه لا پسې تعمیق کړو او واقعیت د خبرې دا ده د آخري خبرې دي چې تاسو سره دغه اوس کم چې اصلا دا سیاست چې ما اعلان کړلو د دغه سیاست په مقابل کې دا مخالفت راپورته سوی دی دا کوم سیاست و ما څه ګناه کړې ده ووایئ دا تاسې ما ته ووایئ د افغانستان خلکو د هغوی نمایندګانو ما ته ووایاست ورته وویل چې یو حزب دې په اقتدار کې نه وي نور دې مراسي بده خبره ده زه وایم چې حزب په ټانک په زور په توپک ځان مه ساته
شایستگی زن تا وقتا لرس ده خلکو بی وسط هر لرس ده خلکو انتخاباتو تا ده رای وسط ده کداریگی چی زور را کده شود خوریم ظالمیم دایمی آغایم پریده چی خلک دو شدی بده خبر ده که زور تویم چی داغ افغان چی تا شرال اینه توپ و تانک و تفنگ پا پاقا بری فزور منی بهر ده تانا شاید مانا دا وطن پی زیاد گرانوی پاقا افغانانو باندی تو ولی اگوی توایی چی وطن فروشاندی دعوت دور تور کش راست دی وطن پاوا داونو که زن ثابت که کار و کفالیتو که دا طول افغانان چی پی راتولوی در بان راتول سی دا بد خبر ده دا دخمنان شو گفتا چی دا افغانان تکت تکت پارچه پارچه کی از دور تایم چی آشتی ملی او دا آشتی ملی دا پار لوی خان موجود چی رکش و رویان موجود دی دور تومل چی دفتای پا من در زی چی بانا و رکسی چی دا بغی کسر اونی سو دا خفل افغانان بیر دا وحدت ملی منسترازی اتفاق ملی منسترازی دا بد خبر ده دا بد خبر ده چی زوایم چی افغانان دی پخپون پخو دریگی د نور په قوتونو باندې د محاسبه نه کوي خپل ځان نه د غیرت او ننګ ښیي شورویانو ملګرو ماته تلیفون وکړ څه کومک دې په کار دی د تاسو نه خبره نه پټوم د افغانستان ملت ته یې نه پټوم په ما کې دغه خبره ښه ده چې زه څه چې وخت کېږي خلکو ته بربنډه یایم په تلیفون کې مې ورته وویلې چې ډېره زیاته شکریا ځان تیار وساتئ کېدی شي پاکستان حمله ونکړي که دیسی شده نور دفنان دیخو آخن عمله ور را بنیونه کی حال تا بزای تاس نکو ما گوارم ولی کووس را ورسیده ولو چه ما پخبلا هم گتلی بیوایی چه نصف شوروی را غیصه بیایی ور تاو گتل وای تا در زونده ای پده که خموگم خپل سیاسی گتلی لرو که تا دا تی گتل ایسی مال توکل پخدای اغس چه واتی چه اومی گتل دا غس چه او سنده گتمی په ټول تاریخ کې چې د اسکندر کبیر نه نیولې تر انګریزانو پر زما پلرونو نیکونو دلته مبارزه کړې وه دلته شوروي ورسره وو دلته بل هېواد ورسره وو چا ګټلې ده تاسو ستا ننګونو غیرتونو ستا همتونو که زه وایم چې دا افغانستان په خپلو پښو ودرېږي دا افغان دا غیرت لري دا بد سیاست دی د دغه سیاست په مقابل کې د ما په مقابل کې راپاڅېدل دی هېڅ خرڅوي دا اخوانیانو ته ورځي دا ما ظاهر شاه صاحب موږ انقلاب وکړلو دومره مو ووځل دومره مو له منځه یووړ هغه بېرته راولي صاحب انقلاب یې خرڅ کړلو زموږ ایدیلوژي خرڅه کړله زموږ دا یې خرڅ کړل ګړاس صاحب د ټولو خبرو ملامت هم زه راپورته شو صاحب ته ټول خطرناک ته لاړو صاحب ګلګین ته کېناست اته ټولو خطرناک هلکه زه دې متهمه ولم پرون چې ته ګلبدین ته ځم هو ما ویل چې زه ګلبدین سره کېنم په مکې کې کېنم په بیت الله شریف کې کېنم مګر بربنډه سیاست مې کول نو پټ سیاست خو نه کوم کنه د لاړو هغه ته کېناست قدمه ملامتی چی شو ته په ما په مقابل کې چی سپاره عصبانی وې درته مې قدرت نیسی بسم الله قانونی درکوم کانګرنه لرو پولینوم لرو دالرو حزب لرو زه به اعلان وکړم لویه جرګه به راوغواړم ما تاسو ته په پارلمان کې اعلان وکړلو چې لویه جرګه راوغواړم یو سلسله تغییرات او دا خبرې راولم په دولت کې په ټولو خبرو کې هلته به زه اعلان وکړم چې دا استعفا